بسم الله الرحمن الرحيم. سيد افتخار سادات يم يو ځل بیا تاسو ته د ریسرچ پروتوکول ډیولپمنټ په اړه باندې یو نوی ویډیو در وړاندې کوم. هیله ده چې ستاسو خوښه شي. د دې لپاره چې موږ یو ریسرچ پروتوکول ډیولپ کړو یا ترتیب کړو، نو موږ یو ورډ فایل ته معمولا ضرورت لرو. په دغه ورډ فایل کې به موږ هغه ټاپکس یا هغه هیډنګس چې معمولا د یو ریسرچ پروتوکول کې ځای په ځای کیږي، په هغې باندې به دلته یو کویک ویډیو ولرو. معمولا تاسو پوهیږئ چې د هر رپورټ یا پروتوکول یو ټایټل موجود وي، همدارنګه یو ټیبل آف کنټینټس په دې کې موجود وي. په دې کې اکرونیمز یا هغه مخففات پکې موجود وي، همدارنګه بیکګراوند انټروډکشن، همدارنګه اوورال هدف د هم دې سټډي یا مطالعې، د هغې مشخص اهداف، objectives، همدارنګه methodology ډیره مهمه ده، methodology، همدارنګه د مطالعې هغه design مهم ده، همدارنګه د مطالعې په کم setting کې واقع کیږي، همدارنګه د دې target population یا چانه ده ریسرچ کیږي، ډیټا چانه راټولیږي، او د هغې دپاره انکلوژن او همدارنګه اکسکلوژن کرایټیریاوې څه شی دي، دا مهم دي. همچنان معمولا سمپل سایز او سمپلنګ پروسیجر چې ډېر زیات مهم دی، کم اسباب به د دې ډیټا راټولولو دپاره او یا کم پښتون لیکونه چې راټولیږي د هغې په اړه معلومات وي، همدارنګه د ارقامو د راټولونکو ټریننګ په اړه چې دا ټریننګ به څه ډول کیږي، همدارنګه دغه د ډیټا کلکشن یا د ارقامو د راټولولو هغه ټیم کمپوزیشن به څنګه وي، څومره خلک به یي، ډیټا چې کله راټوله شي څنګه به پروسیسنګ د دې کیږي، چې په دې کې انټری او کلیننګ پروسیجر تشریح کیږي معمولا، همدارنګه ارقام به څنګه تحلیلیږي او د دې نه به رپورټ څنګه لیکل کیږي. علاوه د دې نه کله چې رپورټ راشي نو نتایج به څنګه نشریږي، خلکو سره به څنګه شریکیږي، او په دغه ټوله پروسه کې کوالټی اشورنس چې هغه د ارقامو د کیفیت مطمئن کول دي هغه پروسه به څنګه وي، همدارنګه هغه ایتیکل مسایل یا اخلاقي مسایل به چې په دې کې څنګه مد نظر نیول کیږي. همدارنګه معمولا موږ یو کوم ډاکومنټونه یا اسناد نم چې استفاده کړې د هغې ریفرنسونه او زمایم په یو پروتوکول کې ځای په ځای کیږي. اوس راځو دا ترتیبو. تاسو ګورئ معمولا ټایټل په اوله صفحه کې، نو موږ دلته یو انټر وهو او دلته راځو پیج لی اوټ ته، بیا ورته وایو چې نیکسټ پیج، یعنې دلته موږ یو سیکشن اضافه کړو چې دا پورته برخه یو ټایټل پاتې شي. همدارنګه ټیبل آف کنټینټ معمولا یو صفحه کې وي، دلته هم یو سیکشن بریک اچو تر څو دا په بله صفحه کې واقع شي. تاسو ګورئ اکرونیمز معمولا په بله صفحه کې موږ ساتو، او په همدې شکل باندې به بیکګراوند او نورې برخې چې څه رقم هیډنګ وي. د دې د ډیزاین دپاره ګورئ دغه هلته هیډنګ بار دیزی کې موجود دی، نو معمولا زمونږ د سټډي ټایټل چې وي، د مثال په ډول موږ غواړو یو سټډي وکړو چې نالج
attitude or practices of one population on utilization of big nets. Any د خلکو اویرنس یا آگاهی او د هغوی هغه روش او پرکټیسونه د پشخانو په اړوند په افغانستان کې څه ډول دي. ګورئ دا چې موږ غواړو ټایټل کو موږ دلته ټایټل ورډ دغه آیکان انتخابو او دا زموږ د دې زموږ ټایټل جوړیږي. دا ټایټل پیج تاسو کولی شئ چې ښایسته یې ډیزاین کوي او دلته یې ترتیب کوي. معمولا همدې دې ټایټل پیج کې باید څو شیان موجود وي چې دا د پروتوکول چا آماده کړی یو او بله خبره دا چې دلته ډیټ باید موجود وي. نو د دې دپاره چې دا چا آماده کړی د دې نوم باید ولیکل شي. مثلا سادات دا به داسې کړو چې دا پورته راشي او دلته باید یو ډیټ موجود وي چې موږ ډیټ کولی شو چې دلته د انزرټ ډیټ اینډ ټایم معمولا فرضاً یوازې میاشت او کال کفایت کوي. اکتوبر دومره دا بولډ کوو. دا زموږ هغه د ټایټل پیج ډیزاین شو. سمه ده. اوس راځو موږ هلته ټیبل آف کنټینټس دا همداسې خالي پرېږدو. اکرونیم زمونږ معمولا دا میجر هیډنګ دی اینڈ هیډنګ ون دی. همدارنګه بیکګراؤنډ زمونږ هیډنګ ون دی، انټروډکشن هیډنګ ون دی، اوورآل پرپز او دا دواړه د هیډنګ ون لاندې سب هیډنګز دي. میتھڈالوجی معمولا ہیڈنگ ون دے. اسٹڈی ڈیزائن ٹارگیٹ انکلوژن ایکسکلوژن کرائیٹیریا دیزی پورے دا ہیڈنگ ٹو دے. دا دوڑا چیدی دا ہیڈنگ تھری رازی زکا دا ٹارگیٹ پاپولیشن لاندی رازی. اندارنگا دا ہم ہیڈنگ ٹو دے. ٹولز کوشچنر ڈیٹا کلیکشن ٹریننگ دا ٹولی برخی چیدی دا ہیڈنگ ون دی. نو ګورئ موږ اوس دا هیډنګ سره وویشل. اوس دا ټول سره انتخابو. ګورئ ښه متوجه اوسئ دا سره انتخابو. دې ته غواړو چې نمبرنګ هم وکړو. نمبرنګ ګورئ که چیرته تاسو راشئ دغه برخه انتخاب کوي په دې هیډنګس کې. نو دا ګورئ هیډنګ ون آف ون که نه هیډنګ ټو آف هیډنګ ون که نه په دغه شکل باندې ګورئ دا تاسو ته انتخاب شو. مثال په ډول دلته تاسو ګورئ چې بیکګراؤنډ ہیڈنگ ون دے کہ نا میجر ہیڈنگ دے انٹروڈکشن میجر ہیڈنگ دے بے دا ہیڈنگ تھری لان دی تھری ون یعنی لمڑے ہیڈنگ دریم ہیڈنگ لمڑے سب ہیڈنگ دے دویم سب ہیڈنگ ہم دار گور دلتا دا فور دے بے فور ون فور ٹو فور تھری او دا بے دے دی ٹارگیٹ پاپولیشن لان دی چمنگ ایکسکلوژن کرائیٹیریا ٹاکو نہ دا ہیڈنگ فور لان دی سب ہیڈنگ تھری او دا گے لان سب ہیڈنگ ون او دا سب هیډنګ ټو. نو په دغه شکل باندې کله چې دا تاسو ترتیب کوي بیا راځئ ډیر ساده سمپل ټیبل آف کنټینټ ته. ټیبل آف کنټینټ ته چې راشئ دلته کلیک کوئ راځئ ریفرنسز. ریفرنسز ته چې ټیبل آف کنټینټ مانته انزاټ دې باندې کلیک کوئ ټیبل آف کنټینټس یا دا او یا دا ورپسې دا ګورې ستاسو ټیبل آف کنټینټ راغی مکمل. تر سره یو ټیبل اضافه کوي. بس دا ګورې ډېر ښایسته منظم. اوس که چیرې تاسو دلته په دې اکرونیم کې انټری وکړي او یا دا چې په دې بیکګراؤنډ کې تاسو دلته معلومات ورکوي خصوصاً د مطالعې مربوط معلومات هغه معلومات چې وروسته په دې مطالعې د سټډي د دې مطالعې د اهدافو او یا د دې د ډیزاین کولو دپاره معلومات ضرورت کیږي په شمول د دې چې دا سټډي ولې کیږي او د دې ضرورت څه شی دی یعنی ریشنل موږ ورته وایو یا هغه منطقي څه شی دی چې دا مطالعه باید وشي هغه معمولا همدې بیکګراؤنډ کې راځي. د مثال په ډول موږ ځو او ګورئ دا ټول بلې صفې ته لاړه. انټروډکشن بلې صفې ته لاړه. دلته فرضاً انټروډکشن کې هم موږ معمولا هغه موارد
دلته مد نظر نیسو د مثال په ډول ګورې دا ان راغی دی سومې صفحې ته پنځمې څلورمې صفحې ته نو انټروډکشن کې معمولا معرفت کوو چې دا سټډي څه شی ده اهداف یې څه شی دي خصوصي اهداف یې څه شی دي فرضاً زمونږ کیدای شي اوورال هدف نظر دی ټایټل ته دا وي چې مونږ د پشخانو په اړوند باندې کوم نالج نالج او اټیټیوډ او همدارنګه څه ډول پریکټیسز په نفوس کې موجود دي دا په دې اړوند باندې معلومات ترلاسه کړو نو بیا خصوصي اهداف د عمومي هدف شو خصوصي اهداف زمونږ فرضاً کیدای شي چې سپیسیفیکلی فرضاً یا مشخصا په نالج کې مونږ څه شی غواړو ټارګیټ کړو کم د څه شي په اړوند باندې اویرنس همدارنګه په اټیټیوډ کې مشخصا کم رویشونه او یا بیهیویرز غواړو دلته ټارګیټ کړو چې هغه به په پښتون یا پښتونلیک په واسطه به هغه اندازه کړو همدارنګه پریکټیسونه څنګه میژر کړو چې مثلا بیهیویرل پریکټیسز نو دا په سپیسیفیک ابجکټیوز کې راځي چې دا معمولا یو دوه یا درې یا څلور دانې وي تاسو ګورئ چې اوس مونږ بیخي لاړو بلې صفحې ته میتادولوژي په میتادولوژي کې د دې ټریننګ اصلي هدف دا دی چې څنګه تاسو وکولی شئ داسې یو پروټوکول ډیزاین کړئ بیا دې پاړون باندې بل پریزنټیشن به ورکړو چې دا هره برخه میتادولوژي سټډي ډیزاین سیټنګ دې کې څه شی راځي ولې مهم دی په دې باندې به هم خبرې وکړو ګورئ سټډي میتادولوژي سټډي ډیزاین کې فرضاً آیا دغه سټډي ډیزاین زمونږ څه ډول دی کراس سیکشنل دی کوهارت دی ایکولوجیکل دی فرضاً یو جسټ کیس رپورټ دی او یا دا چې کوالیټیټیو دی کوانټیټیټیو ډیزاین دی کوم ډول دا ډیزاینونه تاسو کولی شئ چې بیا فردر نظر خپل شوق ته مطالعه کړئ سټډي سیټنګ دی ته وایي چې دا به چیرته کیږي دا سټډي ولایتي سطحه باندې به کیږي او که ګورې تاسو چې هر کله دلته انټر کوئ نو تاسو ته خپله ټیکس شروع کیږي نارمل ټیکس هیډنګ اول ته په خپل ځای پاتې کیږي فرضاً پروینشل لیول باندې دا یعنی نیشنل لیول باندې دا سټډي کیږي پروینشل لیول باندې کیږي او یا دا چې بیخي سب نیشنل په هغې کې آیا پروینشل دی او بیخي ډسټرکټ لیول باندې سټډي د ټارګټ پاپولیشن چیرته پروت دی سټډي به کوم ځینې کام راټولوي ایکسکلوژن کرایټیریا هم چنان دا معلومه چې کم کم نوان خلک په دې سټډي کې مونږ ترې نه پوښتنې کوو کم نه کوو چې دې پاړم په ډیټیل کې زه نه ځمه ځکه دې پاړم باندې به فل پریزنټیشن وي نو په خلاص ډول د دې دپاره چې تاسو یو دغسې یو ډاکومنټ ډیزاین کوي نو په دغسې شکل باندې ډیزاین کیږي اوس ګورې هلته مونږ دا صفحې او شمیرې ټولې بدلې کړې مونږ کله چې هلته رایټ کلیک وکړو او دې ته ووایو اپډیټ او بیا ورته انټایر ټیبل ګورې دغلته دا شمیرې چې دي دا شمیرې دا دلته چېرته انوانونه تبدیل شوي دي دا خپله ورسره اپډیټ کیږي اټومیټیکلی ګورې ورته څلورونه ټول پنځه جوړ شول شپږ نو دا خپله اپډیټ کیږي پرته له دې چې تاسو لاړ شئ یو دلته کلیک کوئ او بیا ورته ولیکئ یو ګډوډ حالت سره مخامخ شئ اوس چې زمونږ سټډي دغه نوم دغه دی نو د دې ټایټل باید په هرې صفحې باندې راشي دیزی که مونگا ورطا یو دادل تا پیست کهو پا دی هیدار کی هیدار دالگوڑ که کهو چه دول اسی ایتالیک سی سیده چه خواستخ کارشی او دیر دسٹربنس هم واقعی نگی دا یو دا دی ترسنگ تا ستل تا گوری مونگا باید هر صفحه که یو پیج نمبر هم بولرو معمولا ورته وایو چې پیج وان یا پیج ټو په دغه شکل باندې په دې ځای کې ګورې دا پیج ټو ته راغلی صحیح ده نو زمونږ دا پیج نمبرنګ هم وشو او معمولا دا ټایټل پیج کې ورته وایو چې دلته مونږ ته پیج نمبرنګ مه راوله نو راځي ورته وایو چې ډفرنټ فرسټ پیج دا ګورې دیز نه خپله دا هیډر او فوټر دواړه نه دا لرې شول مګر په دې ځای کې شته دی ګورې
دلته شته ده فرضاً غواړي چې د دې اکرونیمز نه وروسته دیزی نه نمبرینګ دا دریمه صفحه ده او د بیکګراوند نه د نمبر 1 او 2 شروع شي نو دې ته وایي چې دا ماته سټارټ که د دیزی نه تاسو کولی شئ چې وبخښئ فارمټ نمبرز دلته ورته وایي چې ماته نمبرینګ د 1 نه دیزی کې شروع کړه نو دا زمونږ پیج 1 شو او دا پیجونه چې دي فرضاً ورته وایي چې په دې باندې ماته نمبرینګ متفاوت وکړه فرضاً پیج نمبرینګ په دې شکل باندې وکړه ایډیټ فیلډ ورته وایي فارمټ نمبرز او دوی ته وایي چې دا ماته داسې د لاتینی شکل باندې وښایه لکه داسې صحیح ده دا اوس وګورئ دا دویمه دا اوله صفحه ده یا دې ته مې چې دا پیج هم ماته په 1 باندې سټارټ کړه صحیح شو نو دا ګوره پیج لاتینی کې 1 دا اکرونیم دا پیج 2 صحیح شو او دا بیکګراوند چې دی نور دا پیج 1 نه شروع دی پیج 1 همداسې به مخکې ځي تر آخره پورې تر ریفرنسز پورې چې څومره زمونږ هغه پیج نمبرینګ دی دې ته به یو ځل اپډیټ وایو او دا شو یو پروتوکول په دغه شکل باندې مونږ ډیزاین کوو او به سبمیټ کوو هماغه مربوطه نو پروتوکول یا رپورټ معمولا ټول په همدغه شکل باندې ډیزاین کیږي او لیکل کیږي نو ډېره زیاته مننه دغه بیا وروسته یې تاسو سیف کوئ او دا ستاسو یو فل فلج ډاکومنټ شو د دې په اړوند باندې چې دغه هره برخه په دې پروتوکول کې څه معنا ورکوي او دا تاسو ځان سره ډیزاین کې اماده اوسئ بیا به زه په دې هر یو باندې چې بیکګراوند کې باید څه شی شي په په انټروډکشن کې په اوورآل ابجکټیو کې په سپیسیفک ابجکټ میتھډولوژي ډیزاینونه کم دي سټډي سیټنګ څه رقم سمپل سایز څه رقم کلکولیټ کیږي معمولا هغه شارټ شارټ به مونږ دلته په دې کې ورواچو هغه معلومات به ورکې ځای پر ځای کړو نو ډېره زیاته مننه خدای په امان.